رب چی می قائد تکو می نام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے رب چی می قائد تکو می نام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے یسو ازا پج پیریا پلمبو کی دا حسد حسی یسو ازا پنج پیریا پلمبو کی دا حسد حسی یسو ازا پج پیریا پلمبو کی دا حسد حسی یا خود فضل رحمان تکم مقام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے رب چی می قائد تکو منعام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے یستا تو رجبا بازارا عزت یہ کم نکی یستا تو رجبا بازارا عزت یہ کم نکی یستا تو رجبا بازارا عزت یہ کم نکی یا عزت تدا غلا دوام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے رب چی می قائد تکو منعام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ورکڑے دے یا غاب قال اللہ قال الرسول خپلو جلسو کی وائی یا غاب قال اللہ قال الرسول خپلو جلسو کی وائی یا غاب قال اللہ قال الرسول خپلو جلسو کی وائی یتا تا یا قربانی بس کلام در کڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام در کڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ور کڑے دے رب چی می قائد تکو منعام ور کڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ور کڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ور کڑے دے یوایا د اسلام خلاف شمسی وایا چی سوائی یوایا د اسلام خلاف شمسی وائی چی سوائی یوایا د اسلام خلاف شمسی وائی چی سوائی یا یهودو در لدی طرف تپام در کڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام در کڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام در کڑے دے رب چی می قائد تکو منعام ور کڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ور کڑے دے دائی پا خدمت د خوگ اسلام ور کڑے دے د دیخ کلی او رنگین نظم فرمایش کون کے ورونه دی هر یو لکا قاری وجد الله حنفی دیوبندی او امجد علی دیوبندی او ذاکر شاه باجوړي